رانا پاتې شو د دکان مخې ته او ګاډي راوستل کېناستو سامان سم را غوس کړل سلینډر مې ستړي پروګرام کینسل بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمندو یو چکرم را جوړ کو زمنګ دا منصور مرګر روان دی دوبه تا نو هغه د پاره موږ یو خسته شان پارٹی منعقد کړه دی کې را سره نول ملګریم دی او اسد صاحب دی ابراهیم تاج صاحب دی او منصور دی او مسعود شاه دی نو تاسو سره به گپ شپ هم لګو خوړم نن بیا سینه روسته دی وای بیا ریشاو کنه رضوان دی او را سره کیمرامن عادل دی ا دغه چکر حواله سره زر خپل خبرې شیر کا ا د بار ملک حواله سره یو څو خبرې وکا د پیج ټول ملګرو ته سلامونه نیکې هیله او احترامات مخکم چې کله دو بیت لاړم نو یو میاش نیمه به سرومه او بس د داغه ماحول سره داغه خلکو سره عادت شو او خپل زندگی گزار کړه تقریبا 3 سالم درې کال مالتا وویشتل او واپس خپل ملک ته راغلو په چټه باندې او دلته د یارانو دوستانو سره ملو شو ډیر مزه او کړه خوشحالي مې احساس کړه نو اوس هم بیا د خیر روانګي منصور دار ته وایا چې لاړ شنو موږ به یادې کنه دا چکر به ته یادې مرګری ورته یادې یو کنه او جوړ نه ملګری رات هر ټیم یادې کی ها په پروګرام کې را سره اسد سیف دی چکر حواله سره خپل رائے را سره شیر کړي بنیادی مقصد دا زمونږ منصور روډ چې کم دی دوه به ته سور ورځې پس روان دی مسافر دی او دغه لږه چوټي خپل وطن کې تیر کړه او دغه په دغه یاد کې دغه چکر چې کم دی جوړ شوی دی او چکر د پاره یو ماحول پکاري خلک پکاري خو دا خلک زمونږ چې کم دا اوس کول را روان دی کم زمونږ نوجوان کول دی او دا وی دونه مسائل خپل چې دغه چکر نه یا د سپورتس ته کم ټایم دی غیته هغه ته نه ملاویږي او څوک په گیمونو کې اخته دي څوک مختلف نشو کې اخته دي بیا دغه شان پروګرامونه جوړول یقینا دا یو ټیم ورک واړي نو زه د دوی ډیره زیاته مننه کوم چې دغه شان پروګرام جوړ کو په دغه بانه باندې چې منصور زی نو ټول نوجوانانو ته دغه خواست تاسو ضروری نه ده چې تاسو مثال چیلی لال کې ګډ دی لال کې یا د غوخي پروګرامو کې تاسو چرته یو چرګ واخلې چرته لک شان چاول واخلې چڼه چتروړې هغه تړکه کې خود سه محفلونه جوړ کړي هغه ته تاسو ډېر سکون ملاويږي انټرټینمنټ به تاسو ته ملاويږي او دا پروګرامونه مخکې مشرانو کول خو اوس د باد مرغه چې کم دي دغه سیزونه بل طرف ته روان دي دا هغه وجه ده چې سوشل میډیا رااله نیټ راغې او دا خلک داسې طرف ته زمون کم چې نوجوانان دي د 14 سال 12 سال لکه ملکان دي داسې طرف ته روان دي چې زه چې صحیح نه مده دی را واپس کېدل دا ډېره مشکله ده ټول نوجوانان ته زه درخواست کوم چې دغه شان پروګرامونه جوړ کړي خپلو کې مینه محبت اتفاق پیدا کړي سوشل میډیا استعمالوي د هغې دپاره هم ټایم وباسي د ګیم دپاره هم وباسي خو دغه شان په هفته کې یو پروګرام هم ضروري دی ډېره مهرباني ده ټولو ملګرو ډېره مننه دا و اسد صاحب چې ډېرې ښکلې خبرې وکړلې نو اوس مسعود شاه نه تپوس کوم چې د چکر حوالې سره موږ ته څه خبرې وکړي چکر بارے کې دا خبر وکم چې داود ډېر خپل پروګرام جوړ کړی دی منصور دوبه ته دی دغه لپاره او داود کې دا کار خدای چې کم مرګریم دوبه ته یا سعودي نو هغه والا خپل پروګرام کې او نور حمایدار دګه دا سم د چکر درازه او د خپل خپل زګونو کې پروګرامونه کوي پروګرام کې را سره بل ابراهیم تاج صاحب ناست دی چې د ګروپ مشر دی د پروګرام مشر دی نو زه هغه ته خپل مایک حواله کوم چې د چکر حواله سره خبرو کې مونږ ته او مونږ ته یو څو خپل اشعار وایي وای د فن او د پښتو په سر په دواړه مخه خپل شوم په شکل باندې دومره مزیدار نه یم پیرا
نو مشر خو به مونږ کې صدر صاحب دی خو بهرحال ستاسو د دونه درون نظر د راکتلو ډېره مننه کوم. منصور بھائی روان دی او په هغې په بدل کې بیا منصور بھائی له داود داسې پروګرام را جوړ کړی دی، نو یقینا چې دغه نننی چکر ډېر خوند وکړو. ملګرو به دا شاټونه ماټونه کتلي، خو زه به منصور ته دغه یو ټپ ویم چې که زما خپل جانان سړی وی زه به د بل یارۍ ته ولې کېناستمه. نو که زمونږ خپل ملک ټیک وی، زمونږ په خپل ملک کې روزګار ټیک وی، زمونږ د خپل ملک مشران ټیک وی، زمونږ د خپل ملک نظام ټیک وی، خدای شته که د ده په شانت ځوانان د ده په شان تنکي زلمي دوی خپل وطن پرېښودې او بهر بل نورو ملکونو ته تللې. په کار خدا وه د دې ملک چې کوم وسایل دي او د دې ملک چې کوم پیداوار دی په دې کې په کار وه چې زمونږ دسې ځوانان بهر ملکونو ته په سرکاري نوکرو باندې ځي، هغه بهر ملکونو ته په غټو غټو یعنی داسې نوکرو باندې یا د روزګار په سلسله کې تللی. خو چونکې له بده مرغه زمونږ د سیاسي حالات او دغه قصې تاسو د مخې دي، نو د دغې وجې نه، د سیاسي کړمو د وجې نه، د دغه دښمنو د وجې نه، زمونږ داسې ځوانان چې دا در په دیکه دي او په بهر ملکونو ته لاړ شي ولته کې خپله ځواني خاورې هیرېږي. دغه یو دوه شعرونه د منصور د پاره ویم، د مسافرۍ د یو ملګري شعرونه دي. و چې په ځان مې نشي پیرزو تا باندې مې نشي پیرزو، په ځان مې نشي پیرزو تا باندې مې نشي پیرزو، مسافرۍ اور د پچا باندې مې نشي پیرزو. او د خړې پړې پښتونخوا دا خیالولې زلمي، د خړې پړې پښتونخوا دا خیالولې زلمي، د پردۍ خاورې په ښکلا باندې مې نشي پیرزو. او دغه یو شعر ورته بلم ډالې چې خدای دې هیڅ مکړه بل وطن کې مسافر لالیا، خدای دې هیڅ مکړه بل وطن کې مسافر لالیا، څوک به دې زنه تړي څوک به درته چغې وهي. منصور بھائی الله دې اسمه کوه، الله دې واپس په خیر خیریت سره خپل ملک ته خپلې خاورې ته خپلو خلکو ته راوله. اسد صاحب داره ته ووایم ته چې دا پخلی کې د رضوان سره هیلپ کې، نو تا کور کې چل زه کړی دی که نه؟ نو کور کې وړو مور سره پخلی کې رضوانا شپه دیکھ ظالما تاسو خپل لس پک اوس تلی شو زما خواله رالی.